در مندو دلته ما سره خوم یو نن مون سٹار د نسیم پهلوان زوی تاسو به کتی چې په ډېر فلمونو کې د خوم کار کړی په ډېر ډرامو کې خوم د کار کړی دی او دلته خوم راغلی دی فلم په طوله دغه والا به سره خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نامه مو څه ده؟ قاسم. قاسم قاسم څنګه یې؟ خی خیم تاسو خی خیر دی جی. در تو د فلم دی وکتو؟ او جی. فلم کې څه خوښ شو؟ فلم کې اصغر کاکا میں خوش ہو, جہانگیر کاکا کار میں خوش ہو. ہاں مطلب اصغر کاکا او جہانگیر کاکا, ہاں جوان دے خوش ہو. ہاں جی. نو پڈیر وقت پاس جہانگیر پ فلم کے ہیرو را گئے نو پکار چ دسی نور فلم نو کراشی پکار خدا خو خو لگے دے لے لک ہیرو. ہاں کنا. ہاں جی. او دا چی مدا کرن موت مے نے کنا. ہاں ہاں اے دم بل فلم ہم کتلے ہو ملنگیا گئی. فلم کا تو سنگ بچا کا دے کہ خان صاحب او دادی ڈائریکٹران واکا ٹیلی فلمونه او دام جت نوید صاحب دی فرحات صاحب نو اب اوما غرنگ بالکل یو ہسٹوریکل فلم دے او امدارنگ فلمونه زمون کا لکا شاہد عثمان صاحب لدا دے فلم مبارک باد ورکو او اصغر چی مال ہم او بل جہانگیر صاحب لہم چڑیر وقت پس اغه ہیرو را غن مون ډیر خوشاله یو پکار دے چدارنگ فلمونه جوړ شي نو دا بده فلم انڈسٹری دا پارا دا پرمختګ دا پارا. فلم خو خدای یار خسته کار یې بګی کړی دی. دا نوی الک نوی بګی خسته کار کړی جهانگیر له بګی خسته کار ور کړی پکار راشي دغه سی فلمونه جوړ شي. اج دا که شانتی جوړ شي نو مزه ور کی عوام لا عوام خوښ شو. فلم ته درس غو بل په مینا محبت او مینا محبت هم دی جګړم بګی دا. ها او دا سی پینم خمی خمی چلی خلک خو خی. ها پکار راشي دغه جوړ دغه بیا مخکله شي زویم چې یو درې سالو نورم جوړ کی جهانگیر سی بودال سړلک چیما چیما جہانگیر خان یار کے